संगीता सुपर प्रीव्यू की वीडियो का तदास वीडियो था सजावई द टोन नमक की बड़ा शे लाइट मोशन ए बजन सर डाउनलोड के कचा सर नवी डिस्क्रिप्शन के मालिक दरकड़ा लाट सीधा गजगिना डाउनलोड कई सिंपल बता था सो ओपन कई सही शो आज ओपन मो कोलांदी प्लस आइकन मानी बक्लिक को आखरी दिन तक बड़ी शो सेलेक्ट कई 4x5 सही शो देवरी शो सेलेक्ट के जाकर बस क्रिएट प्रोजेक्ट मानी बक्लिक को आखरी بیا بده تک پلس آئیکن باندې کلک کئ میډیا باندې وکړئ کئ خپل پکچر برا واخلئ په کوم پکچر باندې چې تاسو ویډیو سازوئ هغه پکچر بدې ځګینې تاسو رټ کئ موږ بدایو پکچر را واخلئ دغه پس ببر په 3 ډاټ باندې کلک واخلئ لاندې به پیل کمپټیشن ایریا باندې کلک کئ صحیح شومل کرو دغه پس لاندې دې کی تاسو ته مووی انټرانس پر باندې به تاسو کلک واخلئ دې سیټ کې د اپشن درکړي سلور په دې کې دریم نمبر اپشن باندې به کلک واخلئ دا بل لاګ غټ کئ داسې صحیح شو باس داسې دغه پس بیا بیک شپ دې خالی ځای به کلک واخلئ بیک بشي صحیح شو لاندې دوباره په پلس آیکن باندې کلیک واخلئ خپل ساوند برا واخلئ که په آډیو کې سری په آډیو باندې به کلیک کړئ که په ویډیو کې سری نو په دې میډیا باندې به کلیک کړئ صحیح شو ملګرو نو موږ سره دلته کې په آډیو کې دی نو موږ په آډیو کې ښځه خیر زه ویډیو نه راخلم د ویډیو دادا چې بیا که تاسو سره په ویډیو کې نو تاسو بیا مشکل چې تاسو دین آډیو څنګه لري کولی شئ نو موږ په میډیا باندې کلیک کړئ دلته کې راړو شو فولډر ته خپل فولډر کې موږ چې کوم دغه دی هغه برا واخلو ویډیو د ساوند هغه برا واخلو صحیح شو ملګرو خمل کرتا ویڈیو ماں سلیکٹ کلپر پلس آئیکن مانی بتا سو کلک واخ لئی ویڈیو بم سر دیکھ راش دی جگہ ٹائم لائن تھا سمپل بتا سو ویڈیو مانی کلک واخ لئی لان دے برا پر 3 ڈاٹ مانی بتا سو کلک کئی لان دے پاخری سر کے راش ایکسٹریکٹ آڈیو مانی بتا سو کلک واخ لئی پر ویڈیو مانی بہ کلک کئی برا ڈیلیٹ آپشن دے ڈیلیٹ بکئی ویڈیو بہ ڈیلیٹ کئی ویڈیو بہ ختم کئی زم سر ویڈیو ختم شو آڈیو چکم دا غم سر پاتې شو دا غنه پس بسیم بتا سو پدی غشی باندې کلک واخلې د ویډیو اند پورې ورشي ویډیو اند پورې لای په دې سایت کې تاسو خپل پکچر ښکاری په دې پکچر باندې به یو پر کلیک کړئ دا غن پس بدایي آپشن کلیک کړئ دا بڑا غټ کړئ د ویډیو اډیو چې څومره دا غي اند پورې ورشي صحیح شومل کرو دا غن پس بدایي تاسو لولنی سر تراړ شي چې لولنی سر تراړ په دې کې بتاو څنګه چلو کوي په دې کې بتاو سیمپل پلس آیکن باندې کلیک واخلئ میډیا باندې بتاو کلیک کړئ ا دې کې تاسو لزو پینجی درکو ما پینجی بتاو سره ډاونلوډ کړئ څومره پینجی یا څومره فونټ په دې ویډیو کې چې څومره مټیریل یوز کیږي دا غي لینک به تاسو په ډیسکریپشن کې درکم دا غږ ډاونلوډ کړئ سیمپل به موږ دلته کرا شو موږ دې چې دا یو پینجی د موږ راوغسته سیمپل دا بل تک تاسو په مو ټرانسفر باندې کلیک کړئ دا به تاسو بره بوزي دا سي داس کې دا اوس موږ دې سړی په سر لا پاس لګو صحیح شو ملګرو سیمپل به دې سایت کې چې کوم سلور آپشن په دې کې دریم نمبر آپشن باندې کلیک کړئ دا بل ګړو کې دا سي میچینګ به ولا برابر کړئ میچ په خپل حساب سره به تاسو لګوي دا صحیح شو په دې ځای دا سي به ورو لګوي صحیح شو ملګرو دا غنه پس بیا بکشي دا موږ سره لګېدو بیا به سیمپل په دې غشی باندې کلیک لاول په دې پنجي باندې کلیک واخلئ بیا په دې غشی باندې دوه پیر کلیک کړئ دا یو آپشن وکړئ کړئ دا به ویډیو اینڈ پور راشي بیا بل اول نیسر تراړ شي بیا په پلس آیکن باندې کلیک کړئ میډیا باندې کلیک کړئ بل پنجي برا واخلئ وز بده خزي په سر باندې مونږه پنجي لګو زه شو مو ویټراس پر باندې کلیک کړئ دا دریم نمبر آپشن وکړئ کړئ دا به هم د سوړو کې کړئ صحیح شو بیا بر په دې یو آپشن باندې دوباره کلیک کړئ دا به دې خورا وړي دې سایټ دا به مونږه روټیټ کوو نو دویم نمبر چې کوم آپشن دی په دې به کلیک کړئ دا به مونږه داسې لګ روټیټ کوو صحیح شو په دې حساب باندې داسې بې مونږه تاسو په خپل حساب سره روټیټ کوي صحیح شو دا غنه پس به دا دریم نمبر شن کلیک کو دا به مونږه لګوړو کې کو دا سه په حساب باندې صحیح شو عمل کرو بیا برابر په آپشن کلیک کو دا به مونږه لته کې برابر به تاسو لګوي صحیح شو په غزا کې به تاسو خبر برابر چکم دینو ورو لګوي چې خبر برابر راشي صحیح شو په حساب باندې دا مونږ سره تک راغی دا غنه پس به بیک شو چې کله بیک شو بیا سیمپل په دغه پنځه باندې بیا کلیک واخلې دغه غښه دوه پیر کلیک کړي او دا یو آپشن به کلیک کړي د ویډیو اند پورې بتاسو او دا غټ کړئ صحیح شو دا کار تاسو سره وشو چې دا کار کله وشو هغه نه پس بتاسو چې لوکي سیمپل بل دغه تاسو په پلس آیکن باندې تاسو کلیک واخلې په پلس آیکن باندې تاسو کلیک کوو دا غنه پس بل دغه تاسو سیمپل دا یو شډو را واخلې دا شډو مرا واغستا دا شډو بل غره غټ کړئ دا سی په حساب باندې صحیح شو دا سی بل غټ کړئ سیمپل د کلر اند فیل باندې تاسو کلیک واخلې بیا به سیمپل په دې یو آپشن باندې کلیک کړئ او دا به دغه شان دی پریده وایي صحیح شو دا غنه پس بل تک دی سایت کې لاندې کرخه چې کوم تاسو تخکاری په دې سپین کلر باندې بتاسو کلیک واخلئ دا مینز دا آپشن به کلیک کوي دا یو آپشن به راکم کوي دا چې مکمل دا کرخه راکم کوي دا غنه پس به تاسو بیا دا دغه چې کوم دی دا تاسو دې برابر بوزي دا سي په دې حساب باندې دا غنه پس به په دې غشي کلیک کوي بیک به شي لاندې مو انټرست پر باندې کلیک واخلئ او دا به تاسو بوزي بر په دې ګټ کې بیا سي ورو لګوي صحیح شو په دې حساب باندې دا سي صحیح شو مل کرو دا مو سره تل تکي ولګي دو دا دریم نمبر آپشن بکلی کوي دا به موږ لږ راغټ کړو داسې په دې حساب باندې صحیح شو داسې به راغټ کړئ دا غنه پس به بیک شي بیا به سیمپل تاسو په دغه کم شیډو چې موږ ایډ کړو په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ دا یو آپشن به کلیک کوي
دو پیری دغه شی او دای اپشن بکلی کی دا به هم د ویډیو اند پورې راشي ستاسو دا کارو شو و ستاسو رزه په ډیسکریپشن کې لینک در کوم ټیکست پریزنت لینک به ورته مالی کلی په هغه باندې تاسو کلیک واخلئ هغه پریزنت بدن سره ډاونلوډ کړئ هغه سیمپل ځان سره په دغه کې الایټ موشن کې ایډ کړئ صحیح شو ملګرو نو هغه به تاسو څنګه ایډ کوئ دغه طریقه ته په اخر کې خیمه هغه څنګه ایډ کوئ خو چې کله تاسو ځان سره ایډ کو نو دته کې به د ویډیو نو ځای لاندې پروجیکټ باندې تاسو کلیک کړئ دلته کې پروجیکټ دی په دې پروجیکټ هم کلیک کو دلته کې به سیمپل تاسو دا یو تاسو سره بدلته کې دا پروجیکټ اوپن شي صحیح شو تاسو کله تاسو ځان سره ایډ کوئ تاسو سره دا پروجیکټ اوپن شي په دې کې تصویران چې کوم دي تصویران به تاسو ته نخکاری دا تصویر به تاسو ته نخکاری صحیح شو ملګرو په دې کې تصویر به تاسو ته نخکاری دا پینجی چې کوم دي پینجی هم تاسو ته نخکاری صحیح شو دا کوم چې موږ درې سړی په سر او د ښځې په سر باندې لګولې دي سیمپل به تاسو څنګه لګئ دا لاندې پیک چې کوم دی دا پیک صحیح شو دا پیک چې موږ سره کوم دی ما لګولی دی په دې پځای باندې به تاسو ته یو خالي بوکس شو کیږي په هغه خالي بوکس باندې به تاسو کلیک واخلئ ایفیکټ باندې به تاسو کلیک کوئ او دلته کې به تاسو سمپل دلته کې په دې تھری ټاټ باندې به کلیک کوئ او کاپی ایفیکټ باندې به کلیک واخلئ دا غن پس به بیک شي بیا به خبر راشي صحیح شو داس کې تاسو ښکاری دا درې چې کوم کرخې دي دا تاسو ټیک مارو لګوي دا صحیح شو دا یو دا درې ایډیټ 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 ورته په اخر کې لیکلای دا درې وانه تاسو ټیک مارو لګوي دا غن پس په دې آپشن باندې تاسو کلیک کوئ او دا به کاپی تھری لیئر باندې تاسو کلیک واخلئ دا غن پس به تاسو بیک شي دې ویډیو نه به تاسو وزئ مکمل به واپس بیک شي صحیح شو واپس بخپل ویډیو ته نن ورځې کوم ویډیو تاسو ایډیټ کوئ هغه ته ورنن ورته د ټول مخکې به تاسو سمپل د څنګه چلو کوي لاندې تاسو کوم پیک لګولې پر پیک باندې کلیک واخلئ لاندې په ایفیکټ باندې کلیک کوي بیا په تھری ډاټ باندې کلیک کوي پیسټ ایفیکټ باندې کلیک کوي هغه نه پس به بیک شي بیا چې کوم تاسو پینجی لګول دا دوه پینجی موږ لګول یو د خزي دی په سر باندې یو د سړی په سر باندې په دې یو پینجی باندې تاسو کلیک واخلئ ایفیکټ باندې کلیک کوي تھری ډاټ باندې کلیک کوي پیسټ ایفیکټ باندې کلیک کوي اوس په دې بل پینجی باندې کلیک واخلئ بیا په ایفیکټ باندې کلیک کوي تھری ډاټ باندې کلیک کوي پیسټ ایفیکټ باندې کلیک کوي هغه نه پس به بیک شي ستاسو دا کار وشو صحیح شو پیک او دغه چې کوم دی هغه به داسې خوځي د هغې نه پس به دې لاولني سرته راشي او سمپل په دې یو آپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ او دلته کې پیس تھری لیئر باندې به تاسو کلیک کوئ چې په دې باندې تاسو کلیک کوو دا موږ سره دلته کې دا ایچ ډی آر ایفیکټ چې کوم دی هغه موږ سره ایډ شو دلته کې دا درې وڼو ته به تاسو بیا ټیک مارو لګوئ داسې او دې ځای کې تاسو به راشي چې څومره ستاسو ویډیو دا پیک دی مطلب دې ځای پورې زنګ ویډیو داسې شو دې ځای پورې تاسو کتلی شي دا چې کوم دی د خپل پیک د اڼه پورې وای تاسو دې ځای کې به سټاپ کوئ دغسې او دلته کې به تاسو دا یو آپشن کلیک کوئ دا به کټ شي دا پالتو حساب ته کټ شي داسې په دې حساب باندې کچرې وړوکې وي د سره نو بیا به غټ کوي صحیح شو غټېږي په دې باندې دا یو آپشن چې کلیک کوئ دا غټېږي صحیح شو ملګرو تاسو غټ به کو تاسو سره ویډیو غټ وي نو غټ به کوي که وړوکې دې سره نو کټ به کوي صحیح شو په دې حساب باندې زموږ د ویډیو اینډ پورې راغی جوړو اینډ پورې راغی اوس به دلته کې موږ څنګه چل کوو دې خبره شو لاولني سره دا سمپل پلس آیکن باندې به کلیک واخلو دلته کې موږ ډبل ای باندې به کلیک کوو په دې کې تاسو خپل لیرکس ولیکئ صحیح شو ملګرو لیرکس به تاسو ولیکئ نو زه لیرکس لیکم تاسو کته چې ملګرو ما لیرکس ولیکم دا لیرکس کوم دی دلته تاسو په دا دو کرخو کې لیکئ صحیح شو تاسو لاندې باندې به لیکئ صحیح شو لاندې نه چې کومه کرخه ده په دې کې به تاسو لاوله کې هم تھری ډاټ داسې درې ډاټ به لګوئ هغه نه پس په اخر سر کې به هم تاسو درې ډاټ لګوئ صحیح شو هغه نه پس بره پر سر کې تاسو دا کرخه ښکاري په دې کرخو به پر کلیک کړئ دا لیکل به مینځ سره شي هغه نه پس په فونټ باندې به کلیک واخلئ فونټ باندې سلیکټ کړئ دا فونټ لینک به زموږ په ډسکرپشن کې درکم صحیح شو به یو لینک درکم آل مټیریل به ورته مالی کړئ په هغه کې به هم دا فونټ وي هم به دا پینجي وي چې څه په دې کې یوز کیږي هغه ورن به هغه کې وي صحیح شو نو په دې کې به تاسو هغه ډاونلوډ کړئ ځان سره ایډ کړئ نو سمپل موږ دا فونټ ایډ کو فونټ موږ دلته کې ایډ کو ور سره دا غنه پس بل کې په کلر باندې کلیک واخلئ په کلر باندې کلیک کړئ دلته کې به تاسو سپین کلر دلته سلیکټ کړئ صحیح شو دلته کې لو بزتاز کوم دې سپین کلر سلیکټ کړئ دا غنه پس بیا په ټیک مار باندې کلیک واخلئ بیک بشي چې کله بیک شو بیا په سمپل تاسو دلته کې مو ټرانسفر باندې کلیک کړئ دا دې کله تاسو برابر داسې سکیپ کړئ جیسے برابر به بوزي په دې ځای کې به تاسو ورو لګوي صحیح شو په دې ځای کې موږ دا ورو لګو دا دې کله موږ په دې ځای کې ورو لګو دا غنه پس به تاسو بیک شي صحیح شو او په دغه لیرکس باندې بیا پر کلیک واخلئ بیا سمپل په دې غشي باندې دوه پر کلیک کړئ او دا یو آپشن به کلیک کړئ دا به د ویډیو اینډ پورې د لیکل تاسو راشي بیا په تاسو لاولنی سر ترال شي او تاسو یو لیرکس خو تاسو لاولنی د ساوند لیرکس لوکوس دویم لیرکس تاسو په کوم ځای کې شروع کیږي په هغه ځای کې ویډیو سټاپ کړئ او دا لیرکس باندې تاسو کلیک واخلئ او دا په دې کې کټ کړئ داسي چې کټ مو کوبلې دی خواني کې به دا لیرکس بیا چینج کړئ په دغه لیرکس باندې به کلیک واخلئ ایډیټ ټیکس باندې به کلیک کړئ دا لیرکس به مکمل تاسو خړ کړئ په دې کې او تاسو کوم دویم لیرکس تاسو به خپل دویم لیرکس تاسو لیکئ په دغه ترتیب باندې کم ترتیب باندې تاسو لاولنی لیرکس لیکو صحیح شو ملګرو خبر ورته تاسو کته شموږ کوم د دویم لیرکس سمول کو داغه نه پس سیمپل بیا ټیک مار باندې تاسو کلیک واخلی بیا به بیک شي داغه نه پس یو کل بیک شو بیا به سیمپل تاسو خپل ویډیو پلی کوي مخکې برا شي په کوم ځای کې وستا سو بل لیرکس ختميږي مطلب یعنی دریم لیرکس شروع کیږي په هغه ځای کې ویډیو سټاپ کوي او په دغه لیرکس باندې کلیک بیا به کټ کوي په دغه ترتیب باندې مخکې زیو لیرکس به چینج کوي مخکې به زیو لیرکس به چینج کوي صحیح شو چې کله مو لیرکس چینج کړه داغه نه پس بیا لا ولني سر تراشي بیا به سیمپل په پلس آیکن باندې کلیک کوي
ډبل ای ټیکس باندې به تاسو کلیک واخلئ، بده چې تاسو یو درې ایموجی چې کوم دی هغه به تاسو راوخلئ، د خپلې خوښې درې ایموجی به تاسو ولګوئ. صحیح شو، موږ دلته کې دا درې ایموجی ولګوله. دا غنه پس بلته کې سیمبل پرې کړو باندې برای یو پر کلیک واخلئ، دا ایموجی چې کوم دی زنګ مین ستاره شي. صحیح شو، یو پر به کلیک کړئ. دا غنه پس بده خبرې پوند باندې کلیک واخلئ. آی او ایس تیر فون دی، د دې لینک باندې په ډیسکریپشن کې وي، هغه باندې به کلیک کړئ. هغه بدلته کې اډ کړئ ځان سره دا بوله ورکړئ. صحیح شو، ایموجی ولا. دا غنه پس دغه په کلر باندې به تاسو کلیک واخلئ، او دا دریم نمبر چې کوم آپشن دی په مینس کې چې کوم آپشن دی دویم نمبر په دې باندې به کلیک کړئ. دا کرخه چې کومه دا مکمل تاسو راکمه کړئ، چې دا تاسو راکمه کړئ تاسو ایموجی چې کوم دی هغه به شو شي. دا غنه پس بیا په ټیک مار باندې کلیک واخلئ، په ټیک مار باندې موکلي کو لاندې دلته کې تاسو لیکلي دی بارډر اینڈ شیډو. صحیح شو، په بارډر اینڈ شیډو باندې وکلي کې لاندې دریم نمبر چې کوم آپشن دی په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ، او دا شیډو پس تاسو آن کړئ. دا غنه پس بیک شي، چې کله بیک شي بیا سیمپل تاسو دلته کې په دغه ایموجو باندې کلیک واخلئ، لاندې موو ټرانسفر باندې به کلیک کړئ، او دا به تاسو بر سکیپ کړئ. بر به بوزي دغه لیکلو لاندې به تاسو ور لګوي. صحیح شو، دا دې کې به تاسو ور لګوي. دا سي دا غنه پس بیا بیک شي، او په دې آپشن باندې دغه شی باندې دوه پیر کلیک واخلئ، دا یو آپشن به کلیک کړئ. دا ایموجی چې کوم دی دا به د ویډیو اینڈ پورې ستاسو راشي. صحیح شو ملګرو، دا کار ستاسو شو. وس په تاسو څنګه چلکوئ دی له به تاسو وس دغه ورکوئ. سو ته وي انیمیشن به دغه له ورکوو. صحیح شو، د ریکس له تاسو به د ویډیو نه ووځئ. کوم پروجیکټ چې تاسو ځان سره اډ کړئ، ما چې لینک در کړو هغه پروجیکټ به تاسو دوباره اوپن کړئ. دس کې تاسو ته ښکاري دلته کې دا لیرکس چې کوم لیرکس دی، په دې لیرکس باندې به تاسو سمپل یو پر کلیک واخلئ، او لاندې په ایفیکټ باندې به کلیک کړئ، او دلته کې به تاسو سمپل په تھری ډاٹ باندې کلیک کړئ، او دلته کې به تاسو کافی ایفیکټ باندې به کلیک کړئ. دا غنه پس به خالي ځای باندې کلیک واخلئ، بیک بشي. دلته کې مالک لري ایډیټ، اته په دې باندې به تاسو کلیک کړئ، او دلته کې به تاسو سمپل دا یو آپشن کلیک کړئ. دا یو صحیح شو، دا یو چم کلیک کوو. دا غنه پس به دلته تاسو کاپی لیر باندې کلیک واخلئ. دا غنه پس به تاسو بیا بیک شي، واپس به دی وړو نو ځي خپل ویډیو ته بورنان وځي. کوم ویډیو چې تاسو ایډیټ کوئ دته چې تاسو رالی ټول نمخ کې تاسو دلته کې په یو یو لیرکس باندې کلیک اخلي. لاونی خپل لیرکس باندې به کلیک کړئ، لاندې په پیک باندې به کلیک کړئ، تھری ډاټ باندې به کلیک کړئ، پیسټ پیک باندې به کلیک کړئ. دا غنه پس به بیا بیک شي، بیا به مخ کې راشي خپل دویم لیرکس باندې به کلیک کړئ، ایپیک باندې به کلیک کړئ، تھری ډاټ باندې به کلیک کړئ، او پیسټ پیک. چې څومره لیرکس تاسو لیکلي هغه غونډ سره به دا چلو کوي. صحیح شو، هر یو لیرکس سره به تاسو دغه چلو کوي. صحیح شو، ایپیک کلیک کوي، ایپیک باندې به کلیک کوي، بیا په تھری ډاټ او پیسټ پیک. چې څومره مخ کې تاسو څومره لیرکس کړئ هغه سره غونډ سره به دا چلو کوي. بیا به لاونی سره راشي، بیا به سیمپل تاسو دلته کې دا یو آپشن کلیک کړئ، چې دا موږ کلیک ولته کې پیسټ لیر باندې به تاسو کلیک واخلئ. بیا پر سر تراشي دغه چې کوم تاسو دغه پیسټ کوغه دم سره ایډیټ اتا په دې باندې تاسو کلیک واخلئ. لاندې ایډیټ ټیکس باندې به کلیک کړئ، په دې کې به ایډیټ اتا تاسو خړ کړئ، په دې کې به تاسو خپل نیم لیکئ، د خپل اکاونټ نیم یا خپل نیم لیکئ هغه به تاسو لیکئ. دا غنه پس بلته کې بیا په ټیک مار باندې کلیک واخلئ، بیا بلاندې مو ټرانسفر باندې کلیک کړئ. کدا لګه خو دې خو دې سیده سایت کې وي، بل سایت کې وي، نو دا به تاسو خاص راوړل دلته کې پیمنټس کې به تاسو ورو لګوي. صحیح شو، لاندې دا غنه پس به تاسو بیا په دې آپشن کلیک کړئ، بیک بشي، او دا یو غشه به کلیک کړئ. دا یو صحیح شو، او دا به دلته کې سیمپل تاسو مخکې راشي، دا موږ سره غټ دی، نو دا به تاسو موږ دلته کې وړو کې کوئی خپل ویډیو په حساب سره. صحیح شو، زموږ چې څومره ویډیو ده دیسې کې پورې زموږ ویډیو ده. صحیح شو، دا غټ دی، تاسو کتای شئ دا موږ سوړو کې کو، دا موږ دیس کې سټاپ کو داسې دا ویډیو، او دغه لیرکس باندې به کلیک واخلو، دغه ایډیټ اتا باندې ما چې کوم ایډ کو، او دا یو آپشن به کلیک کو، دا موږ دلته کټ کو. زموږ ویډیو چې کوم دغه په ترتیب باندې مکمل تیار شو ملګرو. صحیح شو، تاسو ویډیو مکمل تیار شو. دا غنه پس ویډیو سیو کوله، سیمپل دغه بر سیو آپشن په دې باندې تاسو کلیک واخلي، او لاندې په ایکسپورټ باندې کلیک کړئ، تاسو دا ویډیو په ګیلری کې سیو شي. صحیح شو ملګرو، اوس تاسو زما طریقه تاسو ته خیمه، چې تاسو کم زیمل چې را ډاونلوډ کړئ، پریزنٹ چې را ډاونلوډ کړئ، ډسکرپشن کې لینک درکړی، هغه تاسو په ایلایټ موشن کې څنګه اډ کوئ. چې کله تاسو پلان دی په ډسکرپشن باندې ډسکرپشن ته لاړئ، په هغه لینک باندې کلیک وغه لینک امره ډاونلوډ کو، بیا به سمپل تاسو راشي خپل فایل منیجر به اوپن کړئ. صحیح شو، لاندې پونچ سټوریج باندې به تاسو کلیک کړئ، ډاونلوډ فولډر ته لاړ شي، په کوم فولډر کې تاسو راغه زیمیل لا ډاونلوډ شوی، په هغه باندې به تاسو کلیک کړئ. لاندې په دې کې لاړ شي واغه زیمیل ته مان نوم لیکلی، ټیکسټ پریزنٹ بای ټیکنیکل پښتون. صحیح شو، هغه به تاسو دلته کې وګورئ. صحیح شو، هغه ته به داسې نیم به ورته لیکلی، هغه نیم به تاسو وګورئ، ټیکسټ پریزنٹ بای ټیکنیکل پښتون. نو په دې کوم سره ته کې یو دی بل نیم باندې دی، زواغه اټ کوم دا یو دی ټي ای نیم باندې دی، ټي ای نیم لیټر. صحیح شو، نو په دې باندې تاسو داسې دباو به ونیسئ، ټیک مار به ورته لوګئ. لاندې په شیر آپشن باندې به کلیک کړئ، چې په شیر آپشن باندې مو کلیک ولته کې تاسو لاندې ایپس شو شي، په دې کې به تاسو په الایټ موشن باندې کلیک واخلئ. دا دې امپورټډ پروجیکټ موږ سره اډ شو. صحیح شو، دا موږ سره اډ شو، بیا به چې کوم دی بیک بشو، او تاسو اوس الایټ موشن ته لاړ شئ کنه، دا به تاسو هلته کې شو هلته کې اډ شوی. صحیح شو ملګرو، تاسو اوس خیمه د ځکه تاسو موږ راځول ته کې لاندې پروجیکټ ته ځو، واپس کې کوم دینه پکې کوم تاسو کله الایټ موشن بیا اوپن کړئ، لاندې پروجیکټ باندې کلیک کړئ. د بارے موږ سره غبرې لاونی سر کې موږ سره دی ټي ای نیم باندې چې کوم دینه د موږ سره وو. صحیح شو، دا د موږ سره اډ شو، په دغه ترتیب باندې تاسو ځان سره جیمیل زیمیل اډ کول شي. امید لرم چې دا ویډیو مو خوښ شوی، ویډیو مو خوښ شوی ویډیو سره لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ، پال باندې کلیک کړئ، زموږ هر نوې ویډیو تاسو ته ټول نامه کې درځي. وسمه لره کې اجازه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.